ذهب إلى الشكل، ذهب إلى التسليمي، فتوى إلى الموجودة حكومة تعكديهم، فتوى إلى الموجودة حكومة خيالات ونظريهم، إذا حكومة سنة حضرت مولا عبد الرحمن صاحب، أو سنة ابن علماء مكتويلو، إذا معيلة دي قادیانانو تا او دزوی د قادیانانو سره راز باشتلې او مغه خبره ثابته شوله دکه نه ده دغه دا قادیانې سراوس ملک راته ورکړې دی ملک راته ورکړې دی او ملک څونه ګراني شوه خلک تباه او برباد شو خودکشي کوي د لوږې د لاسه د فقر د لاسه خودکشي کوي او هغه وایي شپږ میاشتې نور صبر وکړي انشاءالله حالات به ښه شي نورم جات دریم د پاره ولې سره مخ مرشو وینم به خیر دې چې مو څو خبر غلا چې دا پاسې دا پاده پیو تا نو تاسو مو ولا دا پاسې دې ما دې نه وبا پری دې نه دا پاسې دې ما دې چې تاسو کې پرتی دې کنه دا غلط سوچرا غلط دې کړنا کمل اوسې دونکو دا پاسې دې ما دې بدنا دا کیداری بس حکومت ما سره خطوی دی، من سره خطوی دی، خدا چه خرم چه دور دست تشکوی دی، او دو پا کمانداز سوال کرده، او دو سنگا خوشتی دیگا شانده میشه دی، تو پا ما ده سی احسان آره، سی اوشو، تو کم پاگا غم کلا پروتی، پاگا مصیبت کی پروتی، دور مرکونو تیر رو جو حقا رئی من کاسا انتوال بشو کوری، او دو پا دینا پوئے گم، چه میرے مخیران آواز شریف حکومت، وہ پسیلے سمجھا سکتے گران حکومت نگا نواز شریف حکومت کی سمجھا نواز نگا نواز شریف گران حکومت کی سمجھا نواز اور کہ دیر آئے خدا نکالی جاؤ پیسے پیشتے ہو زان تیار کے قربان ہوتا ہے خدا نکالی تو تسر آئے کہ تو خدا نکالی رکھولی پیسے نشے بھی رکھولی کہ خلق و مسئلے نشے حد کولی تو تبیارا غلی صدق بارے تو دا یہود پہی جاندر آگر ہے اور جمعت کی یہودیت کا تفروب ہوئے کہ انشاءاللہ دا ارادے با جمعت سب سے نرو سو اور دا کام پہ ہوئے گی انشاءاللہ دا ایدی پیتا تبدیلی نے شکو لی بطلا دو گستاخ رسول کو ربی غیرت مسلم زندہ ہے بطلا دو گستاخ رسول کو ربی غیرت مسلم زندہ ہے ان پر مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے عزت مسلمانوں داؤ شیخ التفسیر والحدیث حضرت مولانا غلام محمد صادق سے جتاش کو مخاطب ہو زوردار خطاب پر قوم دمجلس تحفظ ختم نبوت ضلع چرسلینا بمیر
مولانا عبد الرحیم شاکر سے پراچاریہ شیوتا سے مخاطب شی نعرہ جواب را کے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر تاج و تخت ختم نبوت زندہ باد تاج دار ختم نبوت زندہ باد گستاخ رسول کی سزا مل رہی ہے بسم الله الرحمن الرحيم حامدا ومصليا ومسلما اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صدق الله العظيم تمام محترم علماء کرام اور تحصیل بچاؤں کی زمان محترم عاشقان رسول داغن چمک پہ کم غم اور درد باندھے دے چاؤں تروتی ہوں قسم دے زرم کے دے غم اور درد دے کم مسلمان دس راجی دس راجی مسلمان جاغ کلمہ ویلے دا سب کی نجی تسو دابا دابا پزڑ کی بھی جاچ پخپل جب آباد دے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اقرار کرے دے دا غم با دابا پزڑ کی او دا غم دابا دزڑ دنل رکھی کی تمام خرم ایزانو دا صحابہ اکرامو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پشان کی گوشتاکی نشو برداشکو لے دا سو تا پیشمار و واقعہ معلوم دی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وہ تھے کہ اسی جاغت پل پلار لدا سے زوردار پلک ورکر صرف پتیو کلمہ باتے چھ پلارے دا حضور علیہ السلام پشان کے نازیبال فاز ہوئے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کوئی نشو اور پلے مخ باتے دا سے زوردار پلک ورکر اور روے غرزاؤ چاہر زد حضور مبارک پشان کے استاد خلینا پک دفن پلارے استاد خلینا